दस्वात फुले मौसम रे, दस्वात फुले मौसम रे, उम खुली दा हवा राज राज जानामा। سوات دا خپل ځانګړي موسم قدرتی ښکلا کر کروندی او دا مختلفو میوو د پاره په ټوله نړۍ کې مشهور دی. دا سوات د سیند د یخو اوبو ښه آب او هوا له کبله دا سوات میوې ډیری خوږې وي. کله چې ګرمي راشي او دا سوات د شلتالانو میوه پخه شي نو د پوره ملک خلک ورته د خوراک په تمه ناست وي. په سوات کې د شلتالانو پیداوار د ټول ملک 80% دی، یعنی 80% شلتالو په سوات کې او باقی شل فیصد په نورو سیمو کې کیږي. سوات کې د مئی په میاشت کې شلتالان پخیدل شروع شي او د اگست د میاشتې پورې روان وي. سوات کې 8 قسمه شلتالان پیدا کیږي. دا سوات یو ځای زمیندار ایم پی نیوز سره د خبرو په موقع وویل که حکومت د سوات زمیندارو د پاره په سوات کې د جوسو فیکټری ولګي نو د سوات زمیندارو ته به ډيري اسانتیاګانې پیدا شي. که څنګه چې په پنجاب کې یا په نورو داسې انډستریل ایریا دي کنه چې دلته هم کم از کم یو څو فیکټری داسې جوړ شي چې کم زمونږ د مال زمونږ نه ضایع کیږي، کم د چانټ په صورت کې یا کم مال زنګ نه پوز شي، بس زنګ د ملګري د سکس باغونه وغاتې لکه ټول خراب شول. نو که دلته یو څو فیکټری داسې جوړ شي چې موږ ته د چاڼ مال یا د پوست مال هغې ته لیږو او جوس فیکټری ته لکه دلته تیار شي، نو بیا به انشاءالله عزیز دا مال نه ضایع کیږي. که چیرې حکومت د سوات میوو له خصوصي توجه ورکړي، د ځایي زمیندارو سره مرسته وکړي، دوی له پوهه ورکړي او د جوسو فیکټری او کولډ سټوریج ورته جوړ شي، نو دا صنعت ډیر مخ په وړاندې تللی شي او د ملک په ترقۍ کې مهم کردار ادا کولی شي. مظفر شاہ، ایم پی نیوز، کوٹا، سوات. ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور یوٹیوب پر سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں.